سړیتوب تلوار یووالی اقام نه غواړم سړیتوب تلوار یووالی اقام نه غواړم دغه درې واړه دښمنشانوي چې ځوانان ځواني برباد په نشه کړي چې ځوانان ځواني برباد په نشه کړي دلته بله به د علم څوک ډي وکړي او جناوایي بچو ځان لې سنبال کړئ جناوایي بچو ځان لې سنبال کړئ خو د امیر غریب په یو شان فیصلې کړي یو پسار کې چې سکولونو ته روان وي پسار کې چې سکولونو ته روان وي تعلیم څومره د ماشوم سره مزه کړي او چې بچو له مستقبل جوړول غواړي چې بچو له مستقبل جوړول غواړي هغه قام دې د قلم سره رشته کړي او چې ټوپک په لاس کې واخلي جاهلان شي چې ټوپک په لاس کې واخلي جاهلان شي نه ګناه پېژني نه ترېنا توبه کړي او ځوان زما د وطن لویه سرمایه ده ځوان زما د وطن لویه سرمایه ده چې بند د نشې هره دروازه کړي او ستي څوک به سنګرونو لره درومي ستي څوک به سنګرونو لره درومي د قربان به ملالۍ چا د ټپه کړي د قربان به ملالۍ چا د ټپه کړي والسلام علیکم.